عزتمند گرانو کتن کو السلام علیکم احمد شیر خټک د ساسو خپل کوربه د ساسو خوخه پروگرام ساسو پیغامونه سره حاضر دي او تاسو ته هم د زړه د کومینه هر کله د همیشه پشان د پروگرام شروعات یو میسج نه او میسج دی چې زمونږ په منې ژوند کې چې کم د غمونو نه ډک ته پدې کې تاسو چرتم وړې وړې خوشاله ملاويږي نو هغه برپور طریقې سره انجوای کوي دغه څه تاسو دا وړې وړې خوشاله ډېر غټ ښکاری او تاسو به د ژوند یو نوی خوندور ذائقې نه آشنا کیږئ دا میسج د تاسو د پاره او زما د طرف نه اوس په تاسو خپل خپل میسجونه د مینې نه ډک پیغامونه او د تاسو هغه خبرې چې کم د تاسو په زړه کې دي او تاسو رسون غواړئ خپل خوږو ته نو هغه د پاره به تاسو کوئ مونږ ته فون کال او د فون کال د پاره ضروري چې وایم تاسو ته نمبرې نو زمونږ لوکل نمبر چې دی هغه نن چینج دی تاسو نمبر په سکرین باندې هم درته ښکاري لوکل کالر مونږ ته کال کول شي په 0501 3025 باندې زه به خپل نمبر یو ځل بیا رپیټ کړم لوکل کالر مونږ ته کال کول شي په 0514102357 باندې انټرنیشنل کالر مونږ ته کال کول شي په 2023 2503 3001 باندې په لائن باندې زمونږ سره زمونږ ډیر خوږ مرګره انعام موجود دی او غوی ویلی ول چې زه ار سم راویټ کول شم تاسو په لائن باندې ما ساته ای زغوارم چې زه لکی کالر وم نو جی انعام را تاسو مونږ هر کله تاسو خوخه پروگرام تاسو پیغامونه کی السلام علیکم احمد شیر ماشاءالله د نظر نشی جی وعلیکم السلام او ډیر ډیر من الله او دغه یو چې کا ولا غوی چې ته نظر در باندې ونه لګی ډیره مننه بس زمونږ خالد راجا صاحب په شان ناسته کنه څنګه چې په بریک نه واپس راشو موږ به ټیکه بیا ولګو صحیح ده خالد راجا صاحب تم دعا سلام دې قبولي وعلیکم السلام سعودي عرب کې زما یو کزن دې جانزیب نه ما هغه ته دعا سلام او یو بل زمونږ مرګره دې عبدالحادی ته زما دا فاست دې مهرباني وکړه پاکستان ته ډېر ډېر کارونه مکه وا ځکه چې تاسو ډېر زیات خرچه کیږي او بس زیات شوق کیږي نو هفته کې یو پیرا او 50 منټو نه سیوا خبرې مکه وا صحیح ده او موږ در باندې وایو خو جی خوږیږو جی بالکل ما خل له غوی لټه مخ کې زما سره هم خبرې شي وي ها ها او ډېر مینه نه خلک دې ډېر زیات خلک دې او ډېر پاک دې کوسي کې په دې وجه جی اوس تاسو په لائن باندې یی کنه نو تاسو د غوی زما د طرف سوري زما د طرف نه دا عبدالحادی د طرف نه تاسو سلامونه د غوی قبول کې وعلیکم السلام خو باقي دا زموږ ریګولر کاروان دي چې ډېر پاره پاره دي جی جی بشپړ جناب حشمت کریم سے دے جانگیر اور ارباب عبدالعزیز سے دوزار خان بنگل سے وہ جناب سردار اعظم اور وحید اقبال اور رام سنگھ درگئی والا جی جی اور محمد نذیر کارخانو والا اور دغا ٹول تو زمانہ طرف دعا سلام سے قبولی جی بالکل دستا سو سلامون آگوی تو اور سیدو منیجمنٹ دا دریم کلی دی سالگری دیر دیر مبارک بات سی دیر دیر منیلا شیر اور سپیشل سپیشل تارے پر دیر دیر دعا سلام دیر منیلا اور ریبا خود بد نظر نساتا جی دیر دیر مہربانی اسلام علیکم دیر مہربانی اسلام علیکم گرانو کتن کو انعام روڈ د نوخان نمون سره پلاین باندې او غوی چې دینو پهل دا پروگرام شروع کړو نو مخکې د غوی کال راغله او غوی ویل چې که هر سمر ټیم لګی نو خیر د ایس خبره مونږ د زړه پلاین باندې موضوع دا غواړم چې زله کی کالر لیست کې شامل شمه انعام روڈ د تاسو ډیره ډیره مننه او تاسو چې کوم میسج خپل کزن تور کو او سرور سره هادي تمور کو ناغا په غوی تر رسیدلې بل کال خپل او ګور چې پلاین باندې موږ سره سوکتی السلام علیکم وعلیکم السلام رسو خبر خیر بھائی څنګه الله شکر دے ارورا تخپل نو وای سو خبر کړه کم زیدینا زاد زیدینا زیدینا سردار محمد سیکریٹری سردار محمد سیکریٹری صاحب تاسو څنګه یې خیر دے تاسو طبیعت خیر الله شکر دے تاسو وای بالکل خیر خیریت تاسو وای آزاد ٹی اے وی ٹی خیبر جی جی بدرے مثال کر تاس دا زرد کومینا مبارکی پیش کوم ٹولو اے وی ٹی کار کو نانو تا ڈیرا ڈیرا من اللہ سو اللہ ہم دا دے پ کامیاب اے او سات ڈیرا ڈیرا مہربانی تخپل طرف نا تے ٹولو طرف نا جی جی اکل تم کا ٹیلی فون والا جی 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 جہانگیر صاحب دا نوں دا ٹولو ناخلم تے کس پاتی جی بیا جی صحیح دا
صحیح ده اصل کې نن مونږ وایو چې مونږ زیات نه زیات کال ریسیو کوو نو تاسو بس وایئ ریګولر کالرز اسی پلی سب ځای ته جی جی او فضل الله جی الله ته صحیح ده انشاء ته صحیح او در خپل طرف نه زما یو دوست ته بحرین کې فضل حق ته جی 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 وای تاسو خپل میسج ورکوئ منظور ته جی جی هغه ته در خپل طرف نه د ټولو زیدې طرف نه سلامونه او تاسو ته بیا په ایویټی په سالګرا په دویم باندې مبارکي پیش کوم ډیره ډیره مننه دا سالګرا د ستاسو ځان او تاسو زموږ د طرف نه د دې سالګرا چې دین مبارکي قبول کړئ چې راتلون کې کم پروګرامونه پیش کوئ جی جی پاغه کې کړه وړو پروګرامي کړه دغه نو دا د کسانو ته دا دغه ورکوئ چې هغه خالص پښتو وای جی بالکل صحیح ده سلیپنګ په ځای باندې لاس تاڼي وګغوئ جی جی اخری خلق تا پنور دنیا کے خالص پختو ملاوی انشاءاللہ عمدہ سے بکے گی او زما ټول طبیا ډیر منلا خالص راجا صاحب تا جی جی جاگیر صاحب تا ډیر ډیر دوا سلام ډیر منلا سردار صاحب السلام علیکم گرانو کتن کو سردار صاحب زمون سره پلان باندې او میسجز هم خډیر دي او پروگرام هم ماشاءالله ډیر خطر کې سر شروع شو خو اخلو اور کوټه شاندې بریک د بریک نه پس بیا حاضری کو تاسو چرته زېما لکی مطلب نن ورسې دا نو غاځستا سو پاره ډیر اخاده چستا سو کال ملاو شو ډیر اخاده ډیر ډیر خوشاله منن چې زما یو ټی خیبر ته کال ملاو شو بس هم الله مو دغه خوشاله ساته یو مونږ ته کالز کوي ډیر ډیر مننه امين امين اوکے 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 عمر رور السلام علیکم السلام علیکم انٹرنل لائن باندې زموږ سره څوک نشته خو یو میسج زما سره شیر ولی شیر علی چې کوم موږ سره دلته کې ویټي خیبر کې ده دا غر ور واده شو ده شاه ولی الله نو هغه ته چې کم چار صد کې اوسې کې هغه ته ډیر ډیر مبارکي هغه ور کړی ده نو شیر علی دستا میسج هغه ته ورسېدلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې تاسو تاسو خیر اور بالکل الله شکر دې خیر دې رام سنگ رول تاسو څنګه یې تاسو خیر دې اور بالکل خیر خیریت ته بالکل خیو کلام زه خو بالکل خیمه او تاسو خپل وای انا ورس ټرای کوم خو د قسمت خبره ده چې په ملي ودو کې لګ ډیفیکلټي ډیفیکلټي وی خو خبره ده چې کله تاسو لګ زیات پمینه ملاوي کنه نه پغورز ملاو شي جی سر پیغام به وسه سره خو یو چې زه تاسو سره خبره وکم ما مخکې ټلیفون کړو ایڈوانس کې او تاسو صاحب کې نیو وای واو جی جی او زه خوشاله یم چې دیشي زما سره رابطه وشي جی ما ته پته لګیدل چې ست ټیم تاسو کور راغلو زموږ سردار اعظم صاحب غیر دې خبره کول نو اخیری ټایم او غنه ټایم به کم شوی وو جی جی هغه شهرونه ویلو نو هغه شهرونه پاتې شوی دي جی صحیح ده اعظم صاحب ته زوایم چې نن هر غلط کې مونږ ته هغه شهرونه پېښ کا جی بالکل دا ریکوست کوي ته زوم کوم د دین علاوه جی صبر چې کوم مدارې کنا جی جی صبر په باره کې کچوک د صبر کولو چل د کول غواړي کنا جی جی نو هغه زمونږ دارور چې اوس اولای لکی کالر وای نه ملا صاحب نو خامه صحیح دا د دینا دینا د دې ته ورشي او د وګوري چې نو نه ملا څنګه لائن ڈسکنیکٹ شو رام سنگھ رورا مونږ نه ڈسکنیکٹ کړه خیر ساسو چې کم پیغام وو ټول ریګولر کالر ته سلامونه او هغه ته بوم رسیدلی وی یو بل میسج زما سره زمونږ یو ډیر خوږ او ډیر خستا مرګره ګلشیر خان چې کم دلته کې زمونږ سره کیمرا مین هم دی هغه خپل ماماګانو ته شالیار ته کشر خان ته بوستان ته او نمیر ته چې کم پریاس کې دی هغه ته ډیر ډیر سلامونه او امینه ویلی دا نو تاسو د هغه طرف نه سره سره زمونږ د طرف نه او د ایوی ټی خیبر چې سمرم کارکون دی د هغه طرف نه سلامونه قبول کړي السلام علیکم وعلیکم السلام روسو خبرې کوي د کم زینا جی نو سید خبرې کوم وبینه نو اپ سید روړه تاسو څنګه خیر خیریت ته خیر خیریت ته خیر دې سویل بغواړی تاسو جی ما خو مخ کې تاسو ته فون کړم جی جی ما یې چې دا زړی غانې لک تاسو د پروګرامونو کې خپل واچوي خو صدقه به ونه شو تاسو ماته ویل چې سندره ګلورین یو پروګرام چلیږي هغه باندې وکړي جی جی بالکل هغه خو فون نمبر یا څه هغه خدا سي سره رابطه نیوي کنه نه تاسو اون په دې طریقې باندې زموږ سره رابطه کول شي سندره ګلورین چې کم زموږ پروګرام دی پاغه کې اول سونګ چلیږي او په دې ټیم کې نه د شپږو بجو نه پس تاسو په دې نمبر باندې بیا کال وکړي نو زموږ ډایرکټر صاحب تاسو خبر او شي صحیح ده نور بس پیغام ایست تاسو سره نه جی بس دغه میوې بل تاسو ته مبارکي می درکول ډیر ډیر مننه السلام علیکم السلام نواب سید روډ اعظم سره پلاین باندې او هغه زړو غانو فرمایش کړه ور سره ور سره هغه دام خواهش ته چې هغه دلته کې پرفارم هم کی نو هغه ته پر دغه پروګرام سندر ګلورینی چلیږي او هغه کې به ان شاء الله د هغه مخاله سره چانس جوړ شي او بل یو میسج ده خو میسج نه مخکې یو کال اخلو السلام علیکم